مسعود احمد بنگش نو ڈی پی او چار سدا ہر کلی اور توایو د ډیر روزرم پدی باندې سوچو چې ڈی پی او صاحب تار کلی مو وایو کم چیلنجز دی ورتا پاغه باندې خبره تری مو کو خو وخت پکې تیر شو او پروگرام رانا لیٹ شو گران کو تنکو چار سدا تا نو ڈی پی او راغلی ډیر چیلنجز دی ورتا هغه دغه دی چھ سنیچنگ پہ چار سکے ڈیر زیاد شیو شکے ڈاکی دے جمعتوں کی بیٹھ رہے نشوے خو دے گلاگا نڈیر زیاد شیوے پہ وڑا وڑا خبر باندے مرگون شروع شیو اغوا برای تاوان ٹیلپون کالز خلقو کی بیچینی جان پیدا شیو ہوپ خیراس پیدا شیو دبی میری ڈی پیورا تک سرا ډیر زیات چینجز او بدلون راغلی دی. موږ هم غوښتل چې ملاقات ورسره وکړو خو داغه در تګ نه مخکې حقیقت درته دا وایم موږ د ډیر خلکو یار ته لږ ڈی پی او صاحب ته ووایه کنه چې اپلای کړي پولیس والا را لږ هلته ټرانسفر کړي په شروع نه ښه څلېرویشت کاله صحافت خبره کوم یاره دغه تانیدار بلته دغه نه کې زه ورته یم صاحبه د ستا یو تانیدار ما له ټرانسفر وکړي ما ته انکار نه کوي وکړي راله خوستا دا یو تانیدار یا دا یو اسپی دا ٹرانسپر دا پارا خواغا پا دا غزلے کی کال تیری یا خودوہ کالا تیری نو منگی بیا بیزای ام سیپتو نکوی یو پا جائز ام سیپتو نکوی یو غیبت بیا نشو کولی زکا چی یو انسان زر دا غوخی وی ناغا سر احساس فی نن اگر چی نن سبا نمک خرامی شورو شوی دا پا تالی کی بن سر اخری ولتا بدا پسی خبری کئی اب بیا بجے کم دنو رد بد برتا وی یو دے دے کہ اس خبر ہو رہے دے نلتے بے شیطانی پتو گئے اسے طالبہ روانے راولی ہمیں جرنلی خبر ہوگنا خوزہ بیان نشم کو دے تردی دو جی زمان نے ویڈی سی چار سدہ چراغلے عدنان پرید سے نو چی کسو پورے راغلے زل آراغ دبتر تنیم تلی تو چی کار کردگی ایوی نو ستائی ہو چی زل چار سدہ کی سوی نو ورپس ہوائی دی نمخ کی منگا ملاقات کڑی دی خود چار سدی پر تاریخ کی چو ڈی پی او یادی گی ناغا عرفان اللہ خان یادی گی دا چار سدی پا تاریخ کی چو ڈی پی او یادی گی ناغا عرفان اللہ خان یادی گی ان سبا ڈی آئی جی ری چر تا کی دی انہیں نیدار زمان پا خلیم سی پتی سا کجی دی زلی لے کار کردی دی نستائی زپر علی شاہ سے بھی اوڈی سیو چار سدہ کی ننم یادی گی منتظر خان یوڈی سو ننم خلق یادی دا خواب سر وقت نزی سوہیل خالد خانم دلتا کی خلق یادی روحان زیب دلتا کی خلق یادی دسی دیر نمونہ دی خبار خال دا سو نمونہ چی ما یاد کرلنو دا خلقو پا ذہن کی دی نوی ڈی پیو چی کار کئی زمان دا سرگل دی استایو یا دواغان مرتکو ملاتر مرتکو تاون مرتکو زکا چی دا ولست تاون نبغیر پولیس اسم نشکولی رڈار وسا نہیں لگی دی لیکن زبا سیمپل دا چار سدی پولیس سٹیشن والا چی اونیم لکا بادے باندی یو پولیس سٹیشن دی او دیرش پولیس اخلکاران دی پکی 2008 نوالا 2024 پور یو پولیس اخلکار چکم دیگا ندی برتی شوی خو تردی دا ما ڈی پی او چار سدا لا چار سکی ٹرانسپر پوسٹنگ ندی کڑی او ماغی سی چوگان چی دنور ڈی پی او گانو پا وقتو کیو او ماغی پری خود لداغوی نکار اخلی ندا یو خواب سر شناخت وی خبر ڈیرے نہ کئی تصویر شوقی نہ دے خیر ملاقات نہ دے کڑے خو میڈیا نہ بغیر ام سنے کی گی خوی افسر جانتا ڈیر ام سوئی خو چے میڈیا یا تاون نوی یا پا میڈیا پیغام نوی نو آغا افسر وہ ڈیر ام خکار کی نو ناکام بای دا تمام مشورے چی دا میڈیا نہ بغیر یو کارم نہ کی غبار خال ملاقات شوی نہ دے دو قبل از وقت منگ پا دے باندے سنشو ویلی ورلیون انشاءاللہ انٹرویو ہم تکو پیغام ہم قام تا اڑان دیکھو خوگانو گا تنکو پا دی لگا مودا کی اب تین ازیاتو شوا چار سدہ کی دا امن فضا قائم شوی دا یو مثال قائم کردی دی آئے روز پولیس مقابلے ای روانی دی بیگام چی کما پولیس مقابلے شوی دا ناغی کی دا پولیس پا گاڑی باندے فائرنگ شوی دے و پولیس گاڑی تا دیر زیاد زیان رسے دلے پا مقابلے کی دو سنیچران چکم دن آگا وجلی شوی دی
او دا پدی اپتا کی سنورم پینزم واقع دا چی سیڈی تانا کی مسعود خان سے چو اغا دی وقت کی پا زل چارسا کی پا ٹاپ کی روان دی او اسے چوگان ٹول کار کی خوچی افسر دے تکڑوی چی کمانڈر دے تکڑوی نو اسپیم کار کئی تانیدار ہم کار کئی خوچی دل دا کی یو تانیدار چاہتا لاس واچی آغا افسر تکالو کیو تا ٹک پرو ٹرانس پرے کی دا غڑا مات شی چارسا کی دیر پولیس والا دیر تکڑ دی خو پدغ وجہ باندی زلہ مات شوی دی نو زو یو آغا پولیس والا تاوی ما چی ڈی پیو چارسا دا مسعود بندش سے کلیر کٹ شپارس نمانی جائز کار منی ناجائز کار بالکل نہ منی دا پولیس پورا خامدر دے خو آغا پولیس چی دا قام دا پارا یعنی خپل تنخواہ پی ایماندارے سراف دے نن چار سدہ کی سونا اس پروش تھی دا لنکوزر نا او دا لوئی لو گاڑو نا موٹر سیکل اترا کشو پس پیلو جامو کی علاقہ کی کسان خوارے کڑی دی او دا شان دے پولیس سٹیشن کی عام کسان زن سر راوست دی پیسے چوگانو باندے دے وقت کی چک روان دے پتانے دارانو باندے چک روان دے آبا پولیس اہلکاران چی پا دفترو کی باسے ناستو ڈیوٹے لیویستل بازی منشیان بہو چی غبا تانا کی بے دوم رکار نو مرزا مخرر کار بہو ورسرا مدد مخرر ہو یو منشی بہو پینزو پینزو شپک شپک بہو ٹو لیویستل آغے لرکلل آزو یو سادہ خبر کم چی سیٹی سے چو وی پکار دی سی دی وی رجی نپری میں پکار دی سوم را دوم را خوالا بل دی سا پکار دی موٹر سیکلے میں پکار دی سو را پکار دی دو را پکار دی خوالا موٹر سیکلے والا دا سو کالا مخ کی چکل آغا تیل دیر زیادو چپک سو لیٹر چی بیور کول بیا مثالی پولیسو انصاب داویدار والا را لنو پاگی کٹو لگی دریس و بیک سو پچان میں ترال تیل چکل کم شروع بدمنے کے اضافہ رالا پولیس چکم دیو دبل جیب تاوی قتل کو چاوی جیب سبی ور کرد نو تیل بیوا چل گلو ڈرائیور چکم دیو پلے تنخواہ ٹولے پلے گا تیلو نیشی لگولی اگر چی وی آئی پی پروٹوکول وی ناغیر بیادا پولیس پیدا کئی نا کمی والا پیدا کئی گاڑی تی مخ کی روس نخار سوی ناغی سر دیر زیاد خوب پدی با وجودم ڈی پیو سے چکم تانے تا سون نپری موٹر سیکلی پکار دی ورکیئے خوی کیمرے دے سمرا پکار دی دوم را صرف سیٹی پولیس سٹیشن تے 25 کیمرے ورکڑے سیٹی ہے بلکل کور کرو پا سیٹی کی اس قسم چے کم دیر بدم نی نمانی دے وقت کی پولیس والا کار روان دے کڑے دے چار سدہ کی دا آدم واضح خبر کو چے تانے تا ولارے پا روزنام چکے وا علیکہ مازیگر سونے پیسی را ٹھولی شیوی دی یار جینن شل زرا نن پینزل لزرا دا با روزنام چکی را جمع کی دی خواہ چا با دو زرا چا با دری زرا چا با پینزل زرا دا با چولی اسے پس پینو جامو کی دغا امخ بدلو لرا پارا ڈی پیو سے کسان خوارا کردی دا میو دیر خیق دام دی گرد گو تنگو دا ما چا کمی خبر اکلی دا زمان دا زلی دا پارا نورو یو ساری دا خبر کئی چی پولیس پوجی ایپ سی رینجر بیٹ والا یا دا بل مخکمی والا انا پا غربہ کی مولاری پا سور ترک نور مولاری اختر امپری خودو پا روجہ کی مولاری بچوں سر اختر تیر نکا دادا اگر ٹاٹکی والا انتا پوسکا چی پینزم و لسم چت تا خخت خیجی دادا اگر گاڑے والا انتا پوسکا چی پا سور ترک نور باندے والار دے دادا اگر اسکریم والا انتا پوسکا چی پا پیدلی گرزی دا منکڑی دی نمتا پتا دا دا اگر کس نتا پوسکا چی اگر کبار اخلی اگر کس نتا پوسکا چی پس اکل اخبار خرسی دا داغی نگران نو کری دا او چیو سڑی ہوئی دیر اگران دا پریک دا پا دی چار سدہ کی دوم را بی روزگار ماسٹر ڈگری والا چی پسے ایفی سی کڑی دا بی سی کڑی دا نن کے لاسپور تارتی آلی ری کدا داغ سوشل طریقے سرا دا دای خلکو سپت تی دا زمون پا ٹیکسون دویل تنخواہ ورکی خوڑای خوی او خوبدی دا دی قام با پا داغ تنخواہ کی ار قسم خدمت کئی نو کر دا با نها کارو نکئی دی با یوم نکو نو دا غز کلم نویم چیر دا دی خوا شہادت دا دیر بختور کس تا شہادت ملاوی یہ شہادت دیر لویا مرتبہ دا اچھا تا ملوشی نور خوا دی دنیا نا موتا ٹول تک دیکھا دا پا کم مرگ باندی سو اللہ دی مونگ لے شہادت مرگ را کی دا شپ شپو دا سپتو نو دا دین سن جوڑی گی نوکر نوکر دے بس
جائز کار چکی ملگرتیا ہے کو ناجائز کار چکی کنا نو کل ہے ملگری نیو دوی رخڑی را تنخواہ ورکی لس روپے ورکی یا لس لکھا ورکی تا سوگند پورتا کرے دی تب دے قام خدمت کے وہ نہیں شکولی اور دیر خانی لار چک پڑی جدر کے گیر زانتا متا کوا چوا خواب بلوارا وا اور بس کور تسوا جواب کوئے چیرہ کو دارا کا خواہ ڈی سی دے خو سیکرٹری دے خواہ ڈی ایجی دے خواہ جی پی دے خواہ ڈی پی او دے خواہ سیچو دے تا ٹول نو کران دی زمان پر ٹکسون دوی را تنخواہ گانے ورکی او سوک ایماندار دی او سوک پا بیمانے باندے گٹی سکون بورتنی وی راحت بورتنی وی پیسہ بخڑ دے ریخو آخری جن بیسی پا اسپتالی نو کی بی آو بیا بی سوک نو ممنا خلی نو یو جن تیرون دی یو دا جن نمزی غستل دی چاچی جن تیر کا ما دخل کرو وی یر تاسو گٹل او سدے کے او دا سی نزال خمداللہ جن تیرون دا جن نمزی نالا جن جی چا تیر کا اب دا مرد پس جو اندیوی او جن جی چا مزی غستی ادا مر نفس او گورے امر شی دیر ویل وی خسته مړی شی زنګ په علاقه کې وزیران او وزیر اعلیان او داسو کې نوم هم ناخ نو جون تیر کې ان شاء الله ګران کتون کو پڑھی پیو 400 مسعود بنگس سے بیا خبره کو ډیر ته مطمئن یو 400 له ډیر ښه کار روان کړی دی خپل ډیوټي ډیر په ایمانداري سره کوي په مخلصي سره کوي شکایت اوري دروازې کولو دی اغا پولیس والا چھے مفتے غلط شو نا نوکری ڈیر اگرانا دا خپلو بچو تو گو رہے خپلو ڈیوٹی پہ ایمان دارے سرکے برخواست کئیو موتل کئیو نخوا برخواست کئیو امی ڈیر داراز خبری تاو سر شریک اکڑی نو نا ساڑی ریت کول والا ندی دا کرپ ساڑی سرا او چھے کم پا مخلصے سر ڈیوٹی کئی نو پس سرے کرزئی اور ڈیر خیالی سرکے